بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو ملګرو تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هراله او ستړي مشو یم ملګرو بخنه غواړم आवाज می خراب دی بیمار ما خو بیا هم ما کوشش وکړ چې تاسو د پاره مې دا مهمه جملې راوړې دي کلاس تر پای پورې وګورئ دا جملې تاسو د انګلیسي د زده کولو لپاره ډېرې زیاتې مهمې دي ډېرې خبرې نه کو کلاس شروع کو کلاس تر پای پورې خامخا وګورئ راځئ چې کلاس شروع کو پیلنۍ جمله موږ سره ساده when will the bus leave بس به کله روانیږي خو موږ چېرته یو کس ته وایو چې بس به کله روانیږي یعنې ګاډی به کله روانیږي نو په انګلیش کې به ورته وایي when will the bus leave we got tired during the traveling موږ د سفر په وخت ستړي شوي خو موږ چېرته یو کس ته وایو چې موږ د سفر په وخت ستړي شوي نو په انګلیش کې به ورته وایي we got tired during traveling my car ran out of petrol زما په ګاډي کې پټرول ختم شو کوم موږ چېرته یو کس ته وایي چې زما په ګاډي کې پټرول ختم شو نو په انګلیش کې به ورته وایي my car ran out of petrol یعنې که داسې تاسو ته په موټر سایکل کې ختم شي نو د کار په ځای تاسو به موټر سایکل استعمالولی شئ you are sitting in my seat ته زما په ځای ناست دی که موږ چېرته یو کس ته وایي موږ په ګاډي کې سفر کوو زموږ په سیټ باندې بل کس ناست دی او موږ ورته وایي چې زما په ځای باندې ته ناست دی نو په انګلیش کې به ورته وایي you are sitting in my seat when will you leave for ملتان دا لایو نه دی دا لیف دی LEAVE لیف ملتان ته به کله ځي که موږ چېرته یو کس ته وایي چې ملتان ته به کله ځي یا بل ځای نوم ورته والو نو په انګلیش کې به ورته وایي when will you leave for ملتان The conductor behaved rudely. کلندر بدتمیزي وکړه کلندر خو به تاسو پیژنئ کله چې بس سره یا یو بل ګاډي سره کم د ډریور سره مدد کولو والا کس نو هغه ته موږ کلندر وایي نو دې ته په انګلیش کې موږ کنډکټر وایي که دا چېرته بدتمیزي یو کس څه وکړي نو موږ به په انګلیش کې څه وایي The conductor behaved rudely. How much is the fare to Lahore? د لاهور کرۍ څومره ده که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه کوو چې لاهور ته کرۍ څومره ده نو په انګلیش کې به ورته وایي how much is the fare to Lahore فیر چې کومه دی دا وایي کرۍ ته kindly put my luggage over here مهرباني وکړه زما سامان دلته کېږده که موږ چېرته یو کس ته وایي چې مهرباني وکړه دا زما سامان دلته کېږده نو په انګلیش کې به ورته وایي kindly put my luggage over here we have lost our way مونږ خپله لاره هیره کړې ده یا مونږ خپله لاره غلطه کړې ده نو په انګلیش کې به وایي we have lost our way how was your travel سفر دی څنګه و که چېرته یو کس راشي د بل ځای نه موږ ورته تپوس کوو چې سفر دی څنګه و نو په انګلیش کې به ورته وایي how was your travel get up at the next stop په بل سټاپ کوز شه که موږ چېرته یو کس ته وایي چې په بل سټاپ باندې کوز شه نو په انګلیش کې به ورته وایي get up at the next stop get up چې کومه دی دا وایي کوزیدو ته د ګاډي نه کوزیدو ته څه وایي په انګلیش کې get up here دلته کوز شه که موږ چېرته یو کس ته وایي چې د ګاډي نه دلته کوز شه نو په انګلیش کې به ورته وایي get up here what is the rate of petrol د پټرولو څه حساب دی یا د پټرولو څه قیمت دی که موږ چېرته یو کس ته وایي چې د پټرولو څه قیمت دی یا څه حساب دی نو په انګلیش کې به ورته وایي what is the rate of petrol where may I park زه ګاډی کوم ځای کې ودروم که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه زه دا خپل ګاډی په کوم ځای کې ودروم نو په انګلیش کې به ورته وایي where may I park how far is the filling station پټرول پمپ څومره لرې دی یا د تیلو اچولو ځای څومره لرې دی نو په انګلیش کې به ورته وایي how far is the filling station filling station هغه ځای ته وایي کوم ځای کې چې موږ ګاډي ته تیل اچوو is there a mechanic آیا دلته مستري شته که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه کوو چې دلته مستري شته دی آیا نو په انګلیش کې به ورته وایي is there a mechanic I am extremely thirsty زه ډېر زیات تږی یم که موږ چېرته یو کس وایي چې هلکه زه خو ډېر زیات تږی یم او اوبه څکمه نو په انګلیش کې به ورته وایي I am extremely thirsty I want to drink some juice زه لږ جوس څکل غواړم که موږ چېرته یو کس ته وایي چې زه لږ جوس څکل غواړم نو په انګلیش کې به ورته وایي I want to drink some juice یعنې که ته اوبه څکل غواړې نو بیا ورته د جوس په ځای باندې اوبه یادوه It is very hot today نن ډیره ګرمي ده
که موږ چېرته یو کس ته وایي چې نن ډېره ګرمي ده نو په انګلیش کې به ورته وایي it is very hot today. Don't walk barefooted. خپو بله مه ګرځه. که موږ چېرته یو کس ته وایي چې خپو بله مه ګرځه، خپو بله څه ته وایي؟ یعنې چې چپړې بوټان وغیره نه وي، په خپلو خپو باندې ګرځي. نو دې ته به موږ په انګلیش کې څنګه وایي؟ څه وایي؟ barefooted. یعنې don't walk barefooted. The weather is a little better today. نن موسم لږ ښه دی. که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه نن موسم لږ ښه دی، نو په انګلیش کې به ورته وایي The weather is a little better today. I cannot stand in the heat. زه په ګرمۍ کې یا په دوب کې نشمه ودرېدی. که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه زه خو په ګرمۍ کې یا په دوب کې نشمه ودرېدی، نو په انګلیش کې به ورته وایي I cannot stand in the heat. It's blowing hot today. نن ګرمه هوا لګي. یعنې که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه نن خو دا هوا ډېره ګرمه لګي، نو په انګلیش کې به ورته وایي It's blowing hot today. The fan is blowing hot here. پکې ګرمه هوا کوي. اکثر کو تاسو لیدلی په ګرمۍ کې پکې هم ګرمه هوا کوي. نو دا به موږ په انګلیش کې څنګه وایي؟ The fan is blowing hot here. I don't like this type of weather. زه داسې موسم نه خوښوم. که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه زه داسې موسم نه خوښوم، نو په انګلیش کې به ورته وایي I don't like this type of weather. یعنې داسې قسمه موسم نه خوښوم. Turn the fan off. پکې تیز کړه. که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه دا پکې تیز کا یا دا AC تیز کا، نو بیا تاسو د پین په ځای باندې AC استعمالولی شي. خو دلته ورته موږ وایو چې پکې تیز کړه، نو په انګلیش کې به ورته وایي Turn the fan off. I am sweating a lot. په ما ډېرې خولې راځي. که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه په ما خو ډېرې خولې راځي، نو په انګلیش کې به وایي I am sweating a lot. The summer are around the corner. ګرمي راتلونکي ده یا راتلو والا ده. نو په انګلیش کې به وایي The summer are around the corner. Stay inside. It's very sunny today. دننه اوسېږه، بهر ګرمي ده. که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه بهر ډېره ګرمي ده، دننه اوسېږه، یعنې په کور کې یا په کمره کې دننه اوسېږه، نو په انګلیش کې به ورته موږ څه وایي؟ Stay inside. It's very sunny today. In summer, the days are longer and the nights are shorter. په اوړي کې ورځې غټي او شپې وړي. که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه په ګرمۍ کې ورځې غټي او شپې وړي، نو په انګلیش کې به ورته وایي In summer, the days are longer and the nights are shorter. دلته ما نه ایر شوی دی. نن زه ډېر زیات بیمار م، خو بیا هم ما ستاسو دپاره ویډیو جوړه کړه. اوس ما ته په دې ویډیو جوړولو کې هم ډېر زیات تکلیف دی، خو زه کلاس تر پایه پورې رسوم او تاسو هم تر پایه پورې خامخا وګورئ. What's your favorite season? ستا د ټولو نه خوښ موسم کوم دی؟ که موږ چېرته یو کس نه تپوس وکړو چې هلکه ستا د ټولو نه خوښ کم یو موسم دی، ګرمي ده، یخني ده، خزان دی، بخار دی، نو کم یو دی، نو موږ به ورته په انګلیش کې وایي What's your favorite season? My favorite season is summer. زما د ټولو نه خوښ موسم اوړی دی. یعنې که موږ چېرته یو کس ته وایي چې زما د ټولو نه خوښ موسم دا ګرمي ده، نو په انګلیش کې به ورته وایي My favorite season is summer. یعنې زما د ټولو نه خوښ موسم ګرمي ده یا اوړی دی. ملګرو، دا و زموږ نننی کلاس چې په دې کلاس کې ما تاسو ته ډېرې مهمې جملې وکړې. یعنې که چېرته تاسو داسې قسمه جملې زده کوئ، نو ستاسو انګلیسي به ډېره مضبوطیږي. او که نه تاسو چېرته کلاس صرف پلی کوئ او ډایرکټ یې وتښتئ، نو بیا به تاسو ته ډېره مشکل وي. نو کلاس تر پایه پورې خامخا ګورئ. ملګرو، دا و زموږ نننی کلاس چې پای ته ورسېدو. نن زه ډېر زیات بیمار خو ما ته دوا کوئ چې خدای پاک مې ټیک کړي. ټیک ټاک یم، خو صرف زکام تبه مې ده، بس نور څه غټه مسله نشته. خو بیا هم انسان ته ډېر زیات تکلیف، انسان ډېر زیات کمزوری دی. ملګرو، که چېرته تاسو انګلیسي ښه زده کول غواړئ، نو تاسو ته ما مخکې هم ویلي چې تاسو به دا قسمه جملې ګورئ. ما په چینل کې تاسو ته دغه رنګې قسمه جملې مخکې هم اپلوډ کړي دي، اوس درته بیا هم اپلوډ کومه. نو که چېرته تاسو ته په څه قسمه څیز کې مسلې تاسو بالکل ما ته کمنټ سیکشن کې کمنټ کولی شئ. زه به تاسو په هغې هم کولی شم، او تاسو ما ته په واتساپ هم SMS کولی شئ. نو زه به تاسو ته انشاءالله ریپلای در کوم. ملګرو، دا و زموږ نننی کلاس چې پای ته ورسېدو. انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي.
تر هغې وخته پورې ما له اجازت راکئ. ما په خپلو دواګانو کې یاد ساتئ او د خپل ځان خو ډېر ډېر یاد ساتئ. چېرته چې هم اوسئ خوشحاله او آباد اوسئ، ګړندي اوسئ. د الله په امان.